بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو. دا چې بیا تاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم او غواړم چې تاسو ته د فوټوشاپ یو بله برخه کې لیکچر درکوم. هیله ده چې تر پایه پورې زموږ ویډیو وګورئ او بالاخره زموږ چینل ته یو سبسکرایب وکړئ. په مننې سره راځو فوټوشاپ اوپن کوو. د فوټوشاپ د اوپن کول نه وروسته کوم درس چې زموږ د نننۍ درس لپاره مختص شوی دی په هغې باندې خبرې کوو. ګران دوستانو، موږ پرون پاچ ټول د مطالعې لاندې ونیول، ویډیو مو جوړ کړ. نن راځو برش ټولز په داس باندې یو څه معلومات تاسو ته وړاندې کوم. هیله ده چې ستاسو د پام وړ وګرځي او خوښ هم شي. لکه د تیر په څیر هر کمانډ چې تاسو د دې کې کاروئ په د هغې کې یو ګروپ کمانډونه نور هم وي. لکه څنګه چې په برش ټولز کې نور کمانډونه هم شته دی، نو یو په یو به تاسو ته زه هر یو په اړه باندې معلومات درکوم. ګران دوستانو، لومړی کمانډ دی برش ټول چې د کیبورډ نه د بی یوازې د بی د پرس کولو په واسطه باندې کولی شئ تاسو دې ساحې ته ځان ورسوئ. بیا پنسل ټول دی، کلر ریپلیسمنټ دی او میکس برش ټول دی. لومړی راځو برش ټول کې یو څو مثالونه تاسو ته واضح کړم. یو تصویر اخلو، البته دغه یو تصویر اخلم. دا مې چې کله اوپن کو زه راځم په دې ځای کې دا برش ټول عالم. برش ټول چې کله تاسو ګران دوستانو واخلئ، دلته د هغې اپسیټي دی، هغه هم کولی شي چې زیات کړي او دغه فلوینګ یې هم زیات باید وي. او تاسو کولی شئ چې دلته د برش د انتخابولو ډېر برشونه دي، یو به تاسو انتخاب کړئ، نو هر یو چې تاسو انتخابوئ هغه خپل وار باندې کار کوي. د رایټ کلیک په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې د برش سایز زیات کړئ او ډبل کړئ. دې لارې نه کولی شئ. مثلا تاسو وګورئ، زه دغه ځای لږ څه یو رنګ ولا ورکوم. تاسو وګورئ، دې ته برش ګران دوستانو ویل کېږي. د دې په واسطه باندې تاسو د دې رنګ ته هم تغیرات ورکولی شئ. مثلا دا رنګ هم واخیستو، نو داسې یو رنګ کېږي. که چېرته د دغه رنګ بل رنګ اخلئ، نو دې کې رنګ به انتخابوئ او یو داسې به د دې نه تاسو ګټه اخلئ. نو ګران دوستانو، په دې کې ډېر زیات کارونه نور هم شته دی چې رایټ کلیک په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې دغه ځینه ډیزاینونه به تاسو مثلا یو پاڼه ستاسو پکارېږي، نو دا هم کولی شئ چې سایز یې هم غټ کړئ. ګورئ، په یو کلیک سره څومره چې پاڼې تاسو دې کې ګورئ، د کلیک په واسطه باندې دلته راځي. دا کنټرول سیټ، الټ کنټرول سیټ ټول دا رنګ کې دومره ښه نه ښکاري، رنګ به یې بدل کړو. ګورئ، د ډیزاین د ښکلولو لپاره، د عکس د ښکلولو لپاره تاسو کولی شئ چې د دغې برش نه کار ترسره کړئ. یا که چېرته ګران دوستانو تاسو غواړئ چې د مثلا دغه رنګ ځان ته غوره کړئ، د دې رنګ د غوره کولو لپاره تاسو به دلته راځئ. دلته چې کله تاسو راغلی، نو اوس تاسو وګورئ یو رنګ باندې کلیک وکړئ، نو د رنګ د کلکولو نه وروسته دلته تاسو ته یو آی ډراپر راځي. نو د آی ډراپر په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې دې ځینې یو نمونه رنګ واخلئ او اوکې کړئ. اوس که چېرته تاسو دا پاڼه یوز کوئ، نو د ګل د رنګ په شکل باندې تاسو ته دې ځای کې ګران دوستانو دا د
پنسل یوه دنده چې ما تاسو نن ترسره کړه په پنسل کې نور په برش کې نور کارونه هم ترسره کیږي ګران دوستانو راځئ چې یو بل مثال هم دی کې تاسو ته زه واضح کړم ګورئ دا په دې تصویر باندې یو دنده ترسره کوم لومړی د دې بیکګراوند رنګ ته زه غواړم چې تغییرات ورکړم البته زه راځم دا د دې نه انورس او اوس برش ورپسې عالمه او برش سایز په بل تاسې یو انتخاب والم ورته اوکې کولی شئ چې تاسو دا دې تصویر ته داسې یو رنګ واچوئ که چېرته غواړئ چې بیکګراوند ته رنګ ورکړئ نو بیا کنټرول زیډ بیا دې کې تاسو سلیکټ انورس سلیکټ بیا انتخاب اوس تاسو څنګه غواړئ بیکګراوند ته داسې یو رنګ ورکړئ دا انتخاب کړئ بیکګراوند رنګ د شکل کې ورکړئ ګورئ دې کې دا بهترین کمانډ دې له خاطره زه ورته وایم چې دغه شاته بیکګراوند تاسو لرې کوئ هیڅ نه معلومیږي نو دا چې کله دغه ټکی ټکی تاسو ته ښکاري دا د انتخاب دی چې کله تاسو دا انتخاب کړی دی نو د هغې لپاره بیا هم تاسو کولی شئ چې دا هم لرې کړئ کنټرول زیډ آلټ کنټرول زیډ دلته چې تاسو راشئ سلیکټ ته او په سلیکټ کې موډیفای ته او موډیفای کې دا کانټراکټ انتخاب کې ورته تفیز د کانټراکټ کانټراکټ خو کار ور نه ورکوي را به شو سلیکټ ته موډیفای ایکسپینډ به یې کړو 4% 4 پکسله دومره بس دی نور بیا اوس تاسو د رنګ برس واخلئ کنټرول ډي اوس نه معلومیږي بیخي نو هغه مخکې کې داسې معلومېده چې دا بغلونه یې سپین سپین ښکاره کېده نو باید ښکارېدې له خاطره نو ما لږ څه ایکسپینډ کړو دغه سلیکشن د سلیکشن د سپین کولو نه وروسته تصویر بېرته خپله په دې حالت کې راغی او شفاف شو بل ګران دوستانو کنټرول ډي دا به لږ نږدې کوم که چېرته غواړئ چې د دې دا برېتې لرې شي نو د برید د لرې کولو لپاره تاسو به داسې وکړئ چې دلته اپسټي 10 18 15 د شاوخوا ته به تاسو دا انتخابوئ البته 40 شو دا ده او فلوینګ هم همداسې دې پورې به ورسوئ لږ بس دا سایز به لږ وړوکی کړئ نور هم دې نه به تاسو رنګ واخلئ دې ساحې نه د رنګ اخیستلو طریقه الټ او کلیک د هر ځای نه چې تاسو رنګ واخیستل نمونه د الټ په واسطه باندې چې کېږي چې کله دا رنګ هم واخیست نو تاسو راشئ د بریتو د بغل بغل کې تاسو دغه برس ویسئ نو داسې معلومیږي چې دا برید د دې نه لرې کوي یا شیپ ورته کوي تاسو وګورئ ګران دوستانو کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ نو څومره یو بهترین کار دی که چېرته څومره د دې ګیره زیات وي او همدارنګه برید زیات وي نو تاسو هم کولی شئ بل تصویر ته هم راځو په هغه تصویر باندې هم کاروو چې هغې لږ څه ګیره زیاته وي لکه په دې تصویر باندې راځو خبرې کوو دا به لږ نږدې کړو اوس تاسو د یو بغل برخې نه یو نمونه واخلئ الټ په واسطه باندې تاسو نمونه اخیستلی شئ اوس تاسو وګورئ تاسو بیا کولی شئ چې دغسې کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ څومره تغییرات راځي نو ګران دوستانو د برش
دغه یو دنده هم شته دی. تاسو کولی شئ چې د خپل د خوښې برش هم جوړ کړئ چې هغه د ډیفاین برش په واسطه باندې هم کولی شئ. مثلا یو تصویر ستاسو ډېر خوښیږي، هغه تصویر نه تاسو غواړئ چې د هغې نه یو برش جوړ کړئ. مثلا دا تصویر ستاسو خوښیږي نو دا به اوپن کړئ. د اوپن کول نه وروسته دلته به تاسو راځئ ایډیټ ته. په ایډیټ کې ډیفاین برش په انتخاب کې ډیفاین برش نه وروسته دلته د هغې یو تصویر ډیفاین کیږي چې دې ته به زه نوم عمل کوم سلمان نوم مې وله ورکړو اوکې کوم. دا برش چې دی هر ځای کې ماته کار کوي. مثلا زه یو صفحه الم ګران دوستانو، زه یو صفحه اوپن کوم یوز پیپر دومره اندازه صحیح دی اوکې. اوس زما دا برش ډېر وړوکی دی، دا به د سر نور هم غټ کړو، ډېر غټ شو. بیا نور د دې اندازه کې صحیح دی. زه به یو کنټرول زید دلته به زه فلوینګ هم ورباندې زیات کوم او بخې اپسټي هم ورباندې زیات کوم، فلوینګ هم ورباندې زیاتوم. نو د رنګ ورته داسې یو رنګ اخلم، ګورې ورته اوس تاسو کولی شئ یو ټاپې په شکل باندې هم دا سټمپ ټاپه همدارنګه په دې تخنیک باندې هم کولی شئ تاسو د دې برش نه کار واخلئ. نو ګران دوستانو یو ډېر ښه کمانډ دی دا برش چې څو مثالونه ما دې کې تاسو ته واضح کړو د دې پوهې چې تاسو زده شوي وي او همدارنګه خوښ شوي وي. نو راځو یو بل کمانډ چې هغه ته ویل کېږي پنسل. ګران دوستانو پنسل څه دنده لري؟ لکه پنسل چې کله موږ لیکنه کوو په یو ځای کې نو موږ ته ضرورت پیدا کېږي، نو دلته راځو دا یو تصویر اخلو، دې ځای کې یو لیکنه کوم. مثلا زه لیکم چې AYC. د دې پنسل د وړوکی کول او غټولو هماغسې دی، هغې باندې کېږي. سایز یې سن سایز ما لږ وړوکی کوم. اوس ګورئ تاسو وګورئ AYC. تاسو د خپل د لیکنې لپاره چې یو تصویر کې یو لیکنه وکړئ یا هغې ته نوم ورکړئ یا یو څه نښاني یې کړئ نو د پنسل د انتخاب په واسطه باندې تاسو کولی شئ. بل دی کلر ریپلیسمنټ. ګران دوستانو د کلر ریپلیسمنټ لپاره به تاسو یو بل تصویر اوپن کړئ، داسې یو تصویر اوپن کړئ چې هغه دوه رقم بیکګراونډ ولري. لکه د یو تصویر به وګورو، دا تصویر غواړو. که چېرته غواړئ چې د هغې د ونې رنګ بدل شي نو تاسو کولی شئ دې کې یو بل رنګ ورته انتخاب کړئ، کوم رنګ چې تاسو خوښیږي نو داسې یو رنګ ورته واخلئ او د دې ونې رنګ ته تغییرات ورکړئ. ګورئ ګران دوستانو څومره ښایسته دې ته کلر ریپلیسمنټ ویل کېږي. مثلا دغه وریځ دی، دې رنګ سپینوالی دومره کم دی، تاسو کولی شئ چې د دې وریځ سپینوالی ورته لږ زیات کړئ. دې ته ګران دوستانو کلر ریپلیسمنټ ویل کېږي. که چېرته غواړئ چې دغه بیکګراونډ لږ رنګ یې بدل کړي، دا د دې رنګ مثلا داسې یو بل رنګ ورته والی،
برش په لګولو کې شاته مشکلات پیدا نه کړي درته. ګورئ ګران دوستانو دا څومره ښایسته کار کوي. نو دا دې ته ویل کېږي کلر ریپلیسمنټ. مکس کلر څه ته ویل کېږي؟ مثلا غواړئ چې تاسو دغه د اسمان رنګ او د ونې رنګ سره مکس کړئ، نو تاسو به داسې وکړئ چې د ونې رنګ به داسې ډرک کړئ او د دې کې ډارک کړئ. د اسمان څخه دلته د ونې ته رنګ راوړئ، داسې په دې شکل کې د دې نه رنګ وړئ، دا مکس کېږي دا رنګ. ګورئ دې ته مکس کلر ویل کېږي. دا وریځ ټولې درته مکس کړو د اسمان سره یو رقم وي. اوس نه معلومېږي چې دلته وریځ شته دی که نشته، یوازې پاسنۍ وریځ پرېږده، دا هم دې پاک کړم. ښه ګران دوستانو دې ته ویل کېږي برش ټول، او مکملا د برش ټول ګروپ مې درته درس ورکړو چې د کیبورډ نه شارټ کټ یې بي دی. همدارنګه مختلف کمانډونه پکې دي، مختلف کارونه ترسره کوي. نو دا اوس تاسو د نن ورځې درس او د نن ورځې لیکچر، او بیا هم د دې په هیله چې تاسو د پام وړ ګرځېدلی وي. تر بیا چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، د خدای په امان، په مخه شه.